billahi minash shaitani rajim bismillahi rrahmani rrahim assalamu alaikum granu minawalo da malakan tv minawalo zem sasurur sasumar gare shira di khan bishri khil ta sugure malakan tv minawalo nan mung yow dasi alaqe tara gliu chi da gra pas suko ke yow alaqa da derai sakhra de tewe le shi pa di alaqe ke yow korane da di alaqe cha cha pera je kam abad korune di pa ki simati di pa ki marble lage di pa ki husan de pa ki khula da da alaqe intihai khubsurat da de ra khule da kho pa di alaqe ke dasim yow kor de che agwi د یو وخت د روټه د فاره د اغوی بچی در په در دی چغې چغارې دی او خورې په سر دی کم ماحول چې زنه تاسو ته خیمه یقینا د ډیر جړغونه دی د دې کور چې کم چترې دا د دې بچو چې کم د سر چترې دا د دې کار به زیاد ما رشید خان نوم دی دغه رشید نوم دی او هغه منټلی ډیسټرب او بیا غاړه چرته چلو او بیا سیشه او بیا غاړه چلو پاره غاری هغه اکسیډنٹ کړی دی او ډیر وخت شو دا اکسیډنٹ دا غی نه رستو بیا دا حالت خراب دی او رستورز باندې خرابېږي دا کورنۍ د ډیر رستورز سره مخامخ ته لکه څنګه چې موږ خپل بچو د کپرو خیال ساتو دا غوی د تعلیمونو خیال ساتو دا غوی د عیش او عشرت خیال ساتو او بیا که سهار چرته د کور نوزونه غوی ته په جیب کې د شلو پیک دوه غوی بیا هم نه راځي خو دا یو داسې کورنۍ ده په دې کور کې یوه داسې کډه ده چې هغې دغه عیش او شرط پرېږده پاک صاف جامې پرېږده خو د هغوی چې کم چت دی یقینا چې څوک به پکې ساورې ونه تړي څوک به پکې بیزه ونه تړي څوک به پکې چرګان ونه پالي خو مجبورۍ څه دې وکړمه مجبورۍ څه دې وجاړمه او غریبۍ څه دې وجاړمه د ملکن ټي وي مینهوالو زمونږ همیشه او زمونږ د ټي وي ملکن ټي وي همیشه دا خواهشي چې مونږه د هغه خلکو ستونزې راوچتې کړو کوم چې ځپلی شوي دي دردولې دي تکلیفونو ته مخامخ دي خدای دې کوي چې د هغوی سره څوک مدد وکړي مرسته وکړي الله مرسته او مدد پکار دی دا ویډیو دا پروګرام به زمونږ چلیږي زه خپلو مینهوالو ته او څوک چې هم دا ویډیو ګوري زمونږ دا پروګرام ګوري هغوی ته زه درمندانه درخواست کومه اپیل کومه د دې کورنۍ پټه به بیا د دې چې کوم نمبر دی هغه به مونږ به خپل په پټه به باندې ورکوو په سکرین به چلیږي چې څونه دنه کیږي د دې کورنۍ سره مالی مرسته وکړي عمروی له مونږ ځو خیراتونه مونږ کوو صدقې مونږ ورکوو زکاتونه مونږ ورکوو حجونه مونږ کوو خو که چیرې مونږ په نظر باندې داسې یو کس راځي چې یاره هغه د دې هر څه مستحق دی او د هغې باوجود مونږ د خپل مخ دپاره د خپل سیاست دپاره د خپل په علاقه کې ځان شو کولو دپاره خیرات کوو حجي صاحب جوړېږو د عمرې له ځو زما په خیال چې د هغې نه به په دې کې ډېر زیات ثواب وي نو مینهوالو ستاسو ټایم نه اخلمه زما په خپله چې څنګه راننوتم ما سره زما ملګری شاکرالله صاحب دی شاکرالله صابر دی چې څنګه مونږ راننوتو او دې حالت ته مونږ وکاتو یقینا زمانه خبرې نه کیږي زه یې پخپله بدیده کړی ما پریشانه کړی ما په زړه کې ترس دی د مسلمانانو نو زه ستاسو نه تمه امید لرم چې څوک هم دا پروګرام ګوري هغوی به د دوی سره د مدد او د مرستې دا کوي او که ستاسو په چاپیرچل کې چېرته هم داسې واقعه کیږي نو په سکرین زموږ نمبر چلیږي مونږ سره رابطه کوي او د دې کورنۍ سره بھرپور تعاون کوي الله پاک به تاسو هم په دواړه جانه تاسو هم بچي لرئ تاسو هم کورونه لرئ تاسو هم تور سری لرئ الله تعالی بچا و په دواړه جانه باندې زمونږ استادو حفاظت کوي زمونږ کوشش دا دی چې مونږ د دې دړمندې کورنۍ او د سره سره د نورو دړمندو کورنو ځپل شوو خلکو آواز دنیا ته ورسو نو ستاسو ټایم نه ضایع کوم راځئ د خپل پروګرام آغاز د یو خور نه کوو دا ماشومه چې کومه ده زوی ستا خپل نوم څه دی بچو مروه ته سبق وې ولې ته سبق وای خانه تاسو نوم دی سیم کی سبق وای پرایویټ دی سرکاری یا پرایویټ کې اوس چاکینولې مدد یې سره کړلې بس چاکینولې ها په کور کې دی خپل مور خور سره سبا بابا دی په چې زما په مور او خور دی کور روان دی څنګه نوم دی
عبید احمد وای چې راز په دې کور کې زکه د کور نه بارنه زما وسه پوری ما زکه د تعلیم د زور نه لګو چې زما په مور او خور باندې چې کور نه غورځي او دوی دی واورو د خور لاندې پند نشي مروا بیبی وای چې راز زما په څه تعلیم وکما کپړو کپړې پکار دی په سکول کې پیزار پکار دی په سکول کې جوراب پکار دی په سکول کې زما مور په دې کور کې خوشی ده زما پلار لیونه دی زما د پلار دماغ خراب دی هغه بیمار دی په کټ کې پروت دی زه سکول وایم د دوی مهنت او د دوی سره به خدمت څوک زمونږ خورې ده د دې خورې نه به تپوس کوو جی خور ستاسو د خاول نه څه چل شی او دی اول جوړو دی اول لغه و دې چې لکه خبره په دې کې به خطا کېدو خو نه بیا ګزارې و چې دا چېډن کوم دې نه بعد لکه پی ماتې شپې او لکه دا وسري ولګې نو سړي رشوه دي په پېښور کې د هسپتال کې دوه شپې پروتو او خلکو ولا بیا چاندي او دا وخت لري نو په هغې باندې بیا لکه خپې ماتې وي په ټوپالونو په دې به ګرځېدو او اوس لکه دماغ دا صحیح نه وي دا راته وای دا غوس دماغ کار نه کوي ګلاس خپې کار نه کوي ګنا سکی پی خرابې دي تیز باندې پی خرابې دي چې لکه وڅ که دوباره پېښون د دې شو نه لکه بلکې کینسر مړه ضرور خراب پشي او سر خو لکه دا خراب ته خبر یا په لکه سي خطا کیږي په کاروبار په دې خو به خلک خاصه نشي کولای کار مار روزګار نشي کولای پکټ کې فروتي او پکټ کې داغه د دوا نو څه کوي تاسو دغه یو بل ولا دغه شي دوان دغه ټول شي او بل ولا کیسه راته وکړي چنده ما ها تاسو ژوند څنګه تیروي ژوندۍ تاسو څنګه تیروي ما ژوند ته شي تیرو چې الله پاک دې راکې یي خرو چې نه وي ناس چې نه ناسي او ناس کار روزګار نه نيشته ورکو حالت ملي هغه چې کله نه وي دي هغه هم کله راوي نن تری مور دا غوړ په نه راوي ها بچي پینځه تنواړه پینځه بچان دي پینځه او پینځه واړه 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 دي ماشومان دي دا ماشوم د رټول نه کشر دی دا رټول نه کشر دی دا بسو عمر دی دا کال بس پوره شو دي ها استاسو خوان چې خوښه دي د ته چې دا مسله راغلې دي سونو دا دی دا پاره پینځه لس پاره سکاره کوي دا نه بعد دا دا غاړه څنګه دونه بعد لکه مونږ خراب غاړه کله جنګ ولې پاره سکاره شپاره سکاله شو دګاره شپاره سکاله شو په دې باندې ما دي شو سر لګیدل او لکه دا سم نو سره په وسه کې خو نه ایله دی او ولې دې دا ګورې خو ښه دا نه خو په دې علاقه دا دی باندې دې بیا کوم په نو ته دې کې یو ولې ما خبره په واسه د پورنه موږ هم واسه دا وړم واسه چې ورا سره ولې هغه ګزاري لکه کو تی ورغ نه پلی پکور کې جګړې کوي تاسو وਹੀ خپل واړه وਹੀ د محلي خلک وړي لکه مینټل داغه دماغ هم خراب دي شوی ها شي دا جیا ها ساتل کوي چې دا کور څه خپل له کور دا قدمون کور دی لکه نو هیڅ هم نشته د الله په سر نشته تک کور دی بارانو کې چې تاسو چت ورځي دلو کم یو دی دا ورځي دلو کنه محمد چې دا ټول چت ورځي دلو هر سره تاسو شو دي 15 شپږ شپې نو بهر کې دا لري په کور کې ته ځینې شته سم لاستو زه مونږ نشته بلستنه مونږه دوه نشته چې مونږ بیا بار بار راوړو کله چې لري هغه ټول د دې شوم په دغه راوړل تاسو کرا په کوستاسو دغه یو کمره ده په حال دا ورانه جاړه کمره چې ده د اوسېدو کوم بل نشته کله چې تاسو چې تر وګورئ تاسو بیا کوم مونږه دا مونږه تر څو لا کوم کار نه کوي تاسو دې دا دوه نه ده کوم دې دا ته کې خپل اوس خدای دې بریا مې سپتال ته بوزما د ژوند د تیرېدو لپاره تاسو له چې څه پکار دي هغې څه کوئ څه پکار دي تاسو مدد امداد پکار دی خلکو کې نو ژوند تیرېدو لپاره دغه ده چې موږ ناست یو خبره ده الله پاک زموږ په اړه ښه موکي او زموږ په هیڅ نه ژوند دغه ده زموږ چې تیرېږي ډېر موږ موږ لا الله موږ زموږ پاتې ابل دغه ده چې خبره ده څوک زموږ پسې نشته دغه یو خاوند ده زما د چې زما راغلی بار واتر راوته زما ډېر نشته او لکه دغه کور کې ځاله ناسته یم د کفۍ د کورو چې نه یو به وځو د کور نه وځو باران لاړ شو شاکره مور هېڅ دغه وي نشته تاسو چې چاکره لاړ شئ هغه خلک تاسو په کوم نظر ګوري هغه خو لکه ډېر ښه خلک دی خو خبره دا ده چې هر سړی نن سبا په خپله کوم دی تا دپاره چې د خلکو د کورونو ډېرې مسلې دي خو لاړ شو هغو خو دو پلار چې بچې نکې واچوي ډوډۍ ولا وځي
مطلب دا چې خلکو خپل واړه دي خپل ماشومان دي خلکو کوم وخت پورې کوم وخت پورې به زه چا کا سکول ته ما چا کا نه خبر مله به خلک وړل وړي د حکومتي چارو نه د سړي سیاست کې کوم خلک طاقتور دي دا ویل الله تعالی مال او جزات ورکړل هغه نه ساتي دا کوم چې خبره چې چا سوسه کیږي دا خبره دا ودی چې زما بچي ماشومان دي فلا دون اشارې خپل وس ملامت په خپل چار ملامت ده چا دا وس صحیح هغه دی وتی دا به خپل بچو دا کو نه دا برابر کړه دا که زما پیل نه کوم خبره ته خاص ده او نور یې لازم په اړه کوم څه نه کوم شي دې زما د حکومت ته کوم خلکو نه ځان خره دي تیر دغه والی خپه سپون خپه آرام شي دي هغه ته زما دا درخواست ده زما سره دې سونه امداد کولی شي وتی څنګه دا وو بچی په دغه ناستې په سهولت باندې دغه شان زما دا بچی مې په سهولت کې زما د بچو تعلیم نه نشته کور زما نشته کور به ما راغوتېدلی خو دغه خبره نن ډوډۍ وي سبا نه وي کله څوک راوړي څوک نه راوړي هغه خبره هر سره به وخت وي څوک به چا نه څه خبر چې په دې انسان باندې څه دي تاسو نن سهار چیس کړلې موږ نه داس کړی نن سهار چې ما زه ګاډي له تللې نن درېمه ورځ ده ما پرون د خپل پردې نه سلو پای ته رسېږي سلو پای باندې سومه کېږي هغه نن درېمه ورځ ده یو بل پای پورته نه راوړي وایي سینجۍ لږ پیسې نه دي بچت کوي یا د دوله شو کاله دیارلس کاله لږ بیا تلین ډلې کوي سوسته مینوالو کما به چې موږ سره ناست ده هغه وایي موږ سهار چای نه اسکلې دې ماشومانو سهار چای نه اسکلې وجه غربت ته وجه ناداری ده وجه هغه ده چې کم د دې معاشرې زموږ د معاشرې کې خلک عیش عشرت کوي په بعضې کورونو کې عیشونه عشرتونه کېږي بعضې کورونو کې داسې دي چې هغوی د سهار چای نه اسکلې د هغوی ډېر شی ستونزې دي ډېر شی مسایل دي دا د ګل ونې بچی چې کوم دی دا په دې خټو کې ناست دی د دې خپلې خور په دې غېږ کې ناست دی په کار دا ده چې د په خپو باندې پیزار وی د ده سره کپړې وی دی لږ برابر وی دا خو هغه ګل دی چې الله تعالی باچا دی د دې دپاره پیدا کړلی په هر حال د الله تعالی امتحانونه دي دا بل بچی چېرته لب ولتلی و ماشومه دی هم راغی کور ته وګورئ څونه خپلې بچی دی څونه ستاسې نوم دی بچویا زویم نوم دی ستا ستا پاپا له چل دی ستا پلار له چل دی بیمار دی چل دی بابا ښه ته سکول وې سویم کې اوس په دویم کې تا سره کتابونه مو کتابونه تاسو څه کوئ تاسو له څوک لري کتابونه استادان دې راځي سپین کې راځي کتابونه او کپڑے وردی کپڑے وردی ولنا دي نه بوتان او دانې دې نه یې کله دې سینا ته سوم نه جوړا بیم نه بلند ګاونډیا نو لا جوړا د دې ماشوم وردی نشته د دې ماشوم کپڑے نشته د دې ماشوم پخپو چې کم سپه چې پیزار دی دا ول هم چا ور کړی دی غوخت دی جوراب ول د گاونډین غوخت دی په یخونو کې دوی چوش کېدو کله چې دوی چتر غرزل زما پاورېدو دا راغل چې را دوی د چا کرو د گاونډیانو کرو یو واش په دوش په درش په بیا دا وبو بجارو کړی دی او دا زې بیا زاله زورا کړل چې یو جونګړه کټه پکې چولل پکې خپل جون ته ری دا جون به په دویم سبا کېږي په موږ تاسو باندې کوم سبا کېږي خو د دوی جون زمږ د پاره ډیر زیات راځي دا کمرې د په کومه کې چې دا خور سره د خپل پیډو شپو په چوپا دی دی بل د دې کمرې هم چتر غونډه غورځون کړي دیوالونه سکرچې وي دي کرخه پکې راوتی دي الماری ملماری نشته د غسلوخې لرګي دي دو سلور لوخې دي بره په چت باندې براته دي هاغه د دوا دوی او لبه پروت دی ډیر به انتها خرابه ژوندۍ ده د دوی باټه ها دغه کومه راوځو دا د دې د پورسند دا کمی خاوری چې پرتی دی دا په دوی باندې دا خاورو دا چتر غوځول دا د ما مخ ته لربو دا کړی پرتی دی دا ورګی ته دی دا چې په دوی باندې راغوځول دا د دوی انتهایی خطرناک د دوی انتهایی بد حالت ته مینوالو کوم نن همت کوي د دې کو غمجنې کورنۍ سره مرسته مدد کوي الله تعالی به زمونږ او تاسو سره مرسته مدد کوي زه شیر علی خان بشر خیل درنه د وسنی پروګرام اجازه غواړم تاسو وباسم د
درگی یو معیاری تعلیمی اداره د تعلیم سره سره د جسمانی تربیت خصوصی انتظام اعلی تعلیم یافتہ ٹیچنگ سٹاف او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام د نرسری نا تر نهم کلاس پوری داخلی شروع دی هیلی پبلک سکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی رابطہ نمبر 0334 844 78 28